چی خوبو نکے نر کٹے با دی زیگی گی دا خیرہ چی لگ ایخ گرزی دے پا دی کلی کے وقت دی خلقو سا جنگاو لینو چی حکومت وڑا را لے گل تا بورتا بل چک خود لے وے پراکور لوڑا را لو خیراتی آوز پیتی وینی دا خیرہ بی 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 شکرو باش خاندان چیم افسر پیدا شو افسر دی خاندان که نه پا دشمنانو که پیداش واغت ما دی خاندان خوست ندهز ما دا اغا خودازی دی دا دا غریبانانو لبی امون زمین راکوی من چی غریبانانیو ات غریبی خود اغا دشمنیو تی و بیم نینی اوز ما وراندار اللہ توح با اللہ نو اللہ وی کنا وی چندخ دی ملکی کڑی و ملکی لاری ورکی شویز ما وراندار با وز پا پنجو گرزی دی چل با کئی وڑی را لرا غلی دی زمار وور کئی ترا تاوی اخپی دی تاوی گی خدا اشتکرن یو ترولم کوتا یو چی زچو بچی زور آزا آلا زما بور قراوال خود رو زد رالیم زد رالیم آزمار اللہ ملش خرورا تان مارا لور نم بی بدل کا بل بچی نڑ چاو دیو او تدا کن زیادہ او دا بلائی او دا پرتے لگ ایخ گرد دنیا پا کما واوڑی دا چیز غم نکی بی بی رازا نادان بچی دا سری جی ایت یو کارو کبا دی ما خود سی کارو کنا بائی بد بانی رو اتما رمبیا می باغا جاکی پری خودو ار چو بے گرد ور پری خودو ور میم تالا نکو د کوټي ورم بنکا او رمبې بمبې موچت کواله کوم اخ بچاله شي بچاله شي از زورتا بزلاله مې ویجا ور بنکا غوري څنګه هولو له چنچو غا په وګرم نولې پوري بیا را پچ چې چن و کراچا د چنچان واده څه کې څنګه خي اتا ته څه کوي په دې روزه وړو پسې راځي وړو پسې وړو پسې راوځي بے غم چا زم پسی روانے ما خودی چی کار دے از ما خپل رور لرا غلی دی دا خیر سارا او زچی در سارے ما دو دو دری دری تروڑے ما تی لرا والے رازی مالگی نی آس چار سا دیتا شاپنگونو لزی دے روجہ کی شاپنگونو لما گرزی یو خودو کاندارانو لروجی خرابی کئی او بل پخپل ام روجہ خراب شی کی نئی پا قلار دا اختر نباد بد میک پنو سابانو نوالی آدھا قد عبادت میشتا آغا تازو شاپنگونو کی غر کر گئی وی دا ہونے اکرا جو دار لیم نه کا اته کا دار وټه ویل ور کیسه او نو سړی په سیمه بیا زه ته راځي تاسو موږ فوټو نه راځي السلام علیکم وعلیکم السلام نه دا خدای مسلمانه ته صرف ما ته دوه کنا چې زبا تا پسې دلته کې راځم خو ته ما لري الته کې راځي یاره نه کزه درتلم ما وی د منګ د ماجی غری کې دا کار مار کیږي د منګ د خ ماجی غری بده کې خپل کار وباس ما چې روزه ما ته وکم نو در بشه مجرې ته مړه د خدای مسلمانه د ما خام خو زمين د دنیا کارونه یار اوس خو منګ خلکو کینی کنه اوس څه چالو کو زماره پیسې نه کدا سړي امانت تر سره پروت کنه دا والو خو سر پتی وی خو ستاره کیږي نه ولی من نړی کیږي نه کدا درتلم ما خام کنه ما خام درتلم تاسو خلک دې دا شیری کنه زمين د لاسه سړی شوي بیا پکې مهو کې سنډه سونه دی یو لاکھ وما قزور دې ته لګاو کنه ظالم ډالر کم زه ته رسیدو دغه مسلمانه نو سې چې لګونه کوارنه کوي کنه بس دغه کې موږ لوارنه کوي نو سوکو
عمره وینه کی د قوتي مسلمان او مردو کې قستا سره روټه یاد ده روټه او ته پتیس کې دا وان خاص من سميږي خاله غاغلی به 20 کې مخو کسندې 30 خبرې کې هغه اني ټیم از مری د بری دنیا ولې ته ما د 35 خرڅه او څنګه چل کې بل لوټر در وړم یاره نه کده تیارم لا پراتری ک بیا لګی دو نو زبر د ترنګو کما ها ټیک تزه تزه ټیک تزه ملزا دی لوټو پکا خدای شته کنه خو یو ګوتم در باندې خرڅه کوم نکا پدی دی پوی نشم چې دا سلو بردار سه پیسې وي مرد خدای مسلمانه څه خبره داسي چې دا به یار دوستن نکی بس کینه مان تا سره په خور خړلې زما خیال دی هغه د وړو هغه لوډر تیری لیګل او زما خیال دی هغه دل را لیګل ووري دل دی ورکړ خدای مسلمانه نو تیګا کینه مرا زانکا یو دی غریبا غریب پیدا کړم خدای نو بل دی مینا ک مینا پدلگانو دلگانو خلق کلمې نورا قورا بندا خوجه خوج مخ کې ورسته خطا کا چې ته مونږ چرمې تا زما بیبی داس بینوا رولګا دا کدا دې سکړي دا کول پنځه زمون پیړو چا دلته خلکو ته مينه تونه کو په قطار کو ته ودو تر خطا شي داس دي خو دې غدي خو دې خو لار بند بند خلک خوږي دي وای سجی یاره دا وړه زما په کار دي ستا په کار دي ما بیا غدا دونه خو بل سکو دوړو د پاس دا سړی نه سې کنه چې د پولیس نه دونه سړی نه یریږي چې څونه به دا غدا غ شکل نه یریږي اله کدا وړه په زما په کار دي خو دې تبا کلام بوزنه د مرګ چې خړې خبرې چې پساو ار یو بمرو دا نه چرته خطا کیږي بي بي ام کې مرزان سیمه خاون مرد کنه هغه بچی مې دغه په لرزان ګرځي په کوسو کې په خیراتونو ستل شو او دا خو زمون حق دی دا به غواړو نو سو نستا لړمون چې ډکې دا واړه ما شومان دا په لرزان نه خوراک نه کم کو کنه هغه شان مستیا نه د وړو نه مګ واړه ها څنګه نو بي بي همره کاځه به موږ خوښه شو ګورم وای دوبه شما دا تختی غبر خو ختم کو سی غټ گیټو لگم وین لگی والی اور کچه ور وتا وډا بوما هویا اس پر اوزی کلا اس چلی بھائی مے تے دخل کو چلی ورشا کرا کوری دا لگا ماسکا سبا رکا کھا رام کئی رو پتی کنا تو وات سکار دی وسا ما پاس شڑا کی آرام ہو لگا دا چر گو غد بوس آرام ہو نہ کئی ورشا واس کا وتا ابی چن نم دا کرا کھلی دا پارا نا زمو نا زمو نا سبا واغا لگا رام کئی بو تو طبیعت خراب دی رو پتی کنا ما طبیعت نو باندھ دی خود اور پوری کی تمام عورت بے سپیکن جی کو نو اس نا تم چوبا یوٹیوب باش میں مخلے دے سما خدا وا دا تے کار دے چ مخ کر سنگ وہ سو گرا غد نازم صاحب دے ما تاس تما دا چې په دې ماشين باندې دا چې په دې غره یاروانو نو واڅه راسته وتا اوس په خامارس کوم وته یاره دا اوس په ماشين می یاره ته خو به دوستارو باسي د خوده مسلمانانه د اوړو سپتنې لګي حکومت اعلان کړی وي د 25 رمضان پورې بوله ورکو خو بیا وړو بندو چله خو به خوشو کنه یا نازم ته بو بار یو ځل نه راغلی دا او تاسو ته پوس کوي څو ته ویم د خوده مسلمان سر شو ما خام شي بزنانه او سړی زنانه او سړی نو موږ څو کو نازم ته مال خو په خپل په سر باندې دار کو خو څوک ته ته مو نیوي چې زنانه لا سړی راځي او تو چې سپ میټنګ نه سي اوس ورته سو ویم ما په درځي را خدي زاشنا په دغه باندې سلام راخه سيده خدای پاکه چې بیا څو کو راځي اوس په دې خبره شو اوري غروزي اخواته نو خو سم د پانی سوي چوري وای نه اینجا سلام علیکم جی و علیکم سلام شابسی ام که تو دیری جامعه ام بدله که نوما غشی ما تا دی پتر دو دی پی جانم نه جی واسکت من ولی اخپل دی واسکت خودی اخپل دی خودی اکسک پیز امام رازی یا اللہ توبا زان دی دون تخت پیدا کردی ری دی جوڑی پیدا که در چرگو غلا نوپ پی جانم دی اول را لرا کا د خدای مسلمان کاټ ډیروړ دی کاټ میرا وړ دی تا ته دما کاټ نه معلوم پټو سټیټ بتا سره نه بس پرې راځه او شابونه ته پوچه وړو دراواله څنګه یې اپا
زكنا زرع ولا اما قراقورا كتريري واسكتي بدالي كوريري موبيلي پیدا كي زده پیجنم دا چرگو غالا دادي کم زي پیدا کري دي پیجنم دي دا خوده مسلمان دا دي سالي پا مخ كي خميدون بيزتي مکو دا مي سكرتري دي کنا او دا نازم دا کم ترا پیشوز خدا حيراني ما سونا تروڑي دي والي دي ام چه کم زي كي دا گتي زي بي توا پا سيلا دا گونگي بارا وڑي توا پا كي ما سر خي ترور دا خوده نسغ واري نوپ شابه کنا دا سره خلاص زر رازه کنا چیزی کنا واپس دا در نولو دا والی دی دا والی دی پرو بو دی اپا خود خو خو نوزم دی به سره کور پر یوسی وای راشه نه نه کور پر اس الله دی میرات فاتی کدا دین اندین دو دو کیلو والی دی دا خو غټ درنی درنی تروڑی به زکه دی بلدا خو لیک سپکی تړی دی دا خود مسلمان د حکومت د سیټ نه دو دو بوره راځی کنا نه دی شهدار اته وایا خلق خود ری درې تروړې وروړې دي هغه اده مته وړې سکه یو تروړې ځان لګې دغه شیری موږ څه ځان لخوا نه دی والی یم ته غلې کې نه پاري سر دې باندې غړي واسه پر ځما نه پیښه ځم څنګه نه راکې نه غړي څه ما نه کنه چې ما نه ما مرته کې له کو وړه غو چې دسته پټه مرچا کې یم ته ما نه اپا دې پلی ته ما نه اپا دې ته ما نه اپا دې ګور کې ته پرې کې غړې ته ګور کې ته دې نه ته نه کوم ځای نه کوم کنه دا سړی کما کړ دې نازم صاحب ستا خو ډیر به زتیو کا ما خو ستا د مخ وته شو نه وی ان زما نوم مرته کې مرته کې داز مته د پورته کو داز څه خو نه دي دم نه سو زغونه نه سو تر ما ولي دي خره چې وشار مې خو ته یام لا نه ته خو دې مسلمانه شکر وکړه شکر خو یا هغه څنګه دا مې ده دونه به د پولیس ته مې نه کې سوچ چې دې خو دې رب ته مې ده دونه جب د وسه ولاتي سړی دی بس ما خو ستا د مخ وته شو نه وی یا الله ته غني ما داز مته پورته کو وګړیا دا سي ميلو له مې ولا ورک کنه چې ما دا بته نو خوې راځه چې الله جنې خو په چمن کې ګرځي د ډېرانو نو سپې چمن لا رااله کیا بس چې کیا بس چې مې تا هم د ځان زیارتونو جارو جوړا کړی دا او کوسو کې ګرځي بل خیر شه خیر چرته دې ما خپل ورور دې یو خو په قطار کې کینا ولي ما او دویم کلی تا می لاپی کلی وی ماز ما رو نول را کلی دی زده تی لپ زور را لما کلی چکه چی ما لگ پلی چند را سی تو کرده دا خواه تا ما ویلی دی ویم دا او چی جامی دی نویلی دی کنه تانه چی تا چی دا اور نه دا جیداد دی ساغشتا کنه نا دی رور نو او اس چی ولی سرکاری او را لیل نوستی رور دی دا کمالا خواه پیدا شو ما تا پتاوا چی دا باب پملا چاډ بوله ایګنز ما دا بای بچې دې مال بوړ ول ډرا کې شرارت ستا دې اې ځای والی چې نه تم دبر خزا شوي ځان ترې کتلې ځانته تا ځانته کتلې دي ځان ترې کتلې دي پم تیار جاړن ته خو مې ونده چندلې جاړن يم خو چې تم چندلې وې نو د سي باندې وې پارام کې نا وې دې به را سره مو هم راغلې سلې وایا دلارا کلی بچی دا دادا کور می ده خیراتی وڑا چکی چی دا کندو نبا خپل دا دی کور وڑا مڑم آلا بچم ویم دا دادا کور دیو خاغا زوڑا دادا ما خاون پا خپل محنت اغشتی دی داستار دادا کور نری زا محنت نشتا دیز ما دا دادا نبا مگوتا لگوولی خود زد نچم زبا دلتا ناس دی ویم کینا دلتا کینا ورشا اګه سپو ته بل تک روټه ما چې اګه سپو سره تل تکینا ته دا غته لای او ته ولې کېدما د قور څه بناسته ما دا لا لا به د خدای را ولې به امراج وتا لا لا به شو ته بشه دا کې پټ وې کو کا د کو کا د راځه دې اوس ته کو کا د راځه دې څو دې فراشه راشه دا کار مره کار راشه چړډی لوري تم کځښې ما ته ما دې یا په ما د الله رحم دې الله نظر دې را باندې ته څه شي په دې رحم دې کنه نشته دې جادو دې او تعویذونه دې اوس ما پرور اسکی رحمونه نشته پم نن سبا چې کم مضبوط سړی نه کنه خانداني پاګه دخه دې با داګه پښه به داګه خزي لاسي اما ته پته ده
خانداني او کو خانداني نه پچټه خامخا د خځه لاسي ما ته پته ته ماته دی وای ما سره ایره باره ولې دی ایره باره نو ام زبوړ ولم الا بچم دا کتل کینم وینځه ما د کور بخاورې میو نسی اوړه خوړې دی وی نه چې چې څنګه وړه زه زه ته بده وځه کینا غته کینا مخه ته کینا کور ته بنارازي او الله دې چوکیدارم په سر تاله کې چې تاسو خیر ماري را پرګ دی سلام علیکم ورحمۃ اللہ ناظم صاحب ناظم تر پوښتنه کو طبیعت خراب دی لګو ما موږ ډیسټرب سټډیو باسي بیا راشه وی سبب بیا راشه تاسو د بل کلی سټډیو باسي بس طبیعت خراب دی تاسو د کلی نمبر سره درځي باسي ناظم ته طبیعت خراب دی ناظم صاحب شرمکار دی ناظم کار کنه هغه غریب با کومو ټولې د عوامو خدمت ته ټولې کنه سټډیو موږ څه چل دی ډیر بار ورو ټولې السلام علیکم ناظم السلام یاره که ته د مسلمانانو تاسو خو لاره نو لاره یاره نو دا خدای مسلمانانو دا سکارو کې اوس خټیم لاړو او هغه یو ټرک وغم خا دي نو دا بس کوم نو سبا 10 بجې تاسو راشه الکا سبا ګورډوبې کار را دی ما دا یا صحیح ده صحیح ده نو څه خدمت وکم سلام خوشاله کړی روزه ده نو خزه لاسه ها سبا 10 بجې راشه نو ناوی کې ورټول ته ها خوته ظالمه ده خوته ظالمه صرف خلکو ته خکوا لوونه با کوم چوا سو کوم منو ده بدغه و متیخ ته لرو ته دب دب ده وانه ډول جوړ کړ دنیا په اخلاق باندې خورل کیږي صرف اخلاق خچرا و دا ټول دنیا سر کې خو نو سر ما کا ونه ته از مری د بیت نیول دي او زید راځه الکسی غنم چې کګه نه سړي خولي شوې دي دغه خولي شوې خو په دوا کو چر چا نظر وته ونی لګي لکه چړي سب ها مالکیا بیا ما بیا کوم خوارمانه لاسي ایغ نه غرمانی ولی بدره خیر ته دي بدره خیر چته دي نه دا راته وایې کنه چې تا د مالکی د نازمی ملک خوتی او نازمی د چر گو حل بر کړي دا هغه ته دی ول سپاري لیدي نه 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 بدره دستا دي ما خراب دي ما څه کار دي هغه ما صرف د دې لپاره کو چې ګور ګور سو پکې مطلب لا غانو نکی سو غلط نمبر باندې چالو وړو نکی ما دې ته درو لري تک تا کم دماغ دي وای مالکی یا په شړه کو لګي وای په لوري شي په لوري شي اتا د چرګو غل نه نازي سچا ته ما د نازي مي او د مالکي زقابل ستادانو هغه د وتروړي خان کوله ورکي او یا وتروړه سمبالي بدره زستا په سوچ باندې ډیر خپېګما کوچې ويم د انور د ریپبلی طرف هم شي کنه نه غرمان خو بدونه رجي دا د پکې کمی خبره مال راوسې چې تورړال ته تورړ دلته د ملک دونه سپکتي د ملک جیداد شته ارس شته زس کوم په تورړو ويم ملک د باد باندې الله ملک تا خو دې نورم سپکا شپې ته لکه روپې والی شي وي دي نه نه اخبار کې راغلي دي دا ته په پاړه پاړه او خان ته جن ما کورا کورم زه پیجن چې ډیر زیات ګل لوډر به وادي دا ستا سوچتي شپې ته لکه کې دي چې نور خلکو په لاغه پاکستان دي نور لسترودي د ار محلي سردی نور لستروڑے پا ار محلہ کے والی کی گو دھما پکل کی شپی تو محلی دی حساب کا ولا کونے پہ لگ سات تک دس خانہ کے مال دی لوا دا کورا دروازے میں او سے دا سنگی مرمر کور جو کا بے ما مالکیا ارے اوی والا تو بس دا شریکے بدرے کو خیال کا زمارا ترلوری دی دا مطلب نشو دا دا ما سر عام کس ولا دے ملک سے دا کورکڑی پسے دی نہ یوڑس نو باسا پتہ یار پی مو کے بدل اکبر تو پاڑے وا چم زمان شرمون دو شرمون یا اللہ چتہ ٹھوکا کی پیراول ما خود اخلاص کی دا شرم کر پاتے شوی تا کر شرم پے ما کر تا شرم پاتے پدی شام لب نخری دا خلق دولت ندی او اس تر ال غل لازم کر دے غ قرا قوری و ما غل خو می پسر کی وبوس کر او تا لب پدی اس پیمو کی او بس بات او راسا راسا دا بس مات پد بلاکین بیز فکر راسا اے خو یو راس بار خطا دی کو شو اللہ خو دیڑو چا وزار اس اے مالا بنی فی درزم پدی پاپو بعد کے خیر غرزم تما نہ پیدل دما نو اپا اورپی دینجاق دینجاق دے انا زم ته بل ز څنګه موبایل وختم صبر وکړه میټینګ کې ناشتي نن د دې کلی نمبر دی او سبا که خیر تاسو له وړه لګم او دا بل ته وای تعالی مې درې فروړي خیر ان شاء الله دا کوم مزل که خیر ها تا دا غا چته نه دي ها دا کوم نازم سیب کور دی سدي وایا
زما سره خپل سکار دی واسه سکار خو ما ته وایسه نه نه تا و تا واسه بس ما سره ډیره خبرې مته زما سره خپل سکار دی واسه ته لګوتا خازه واسه کوم ته یاره خو دل تسلی او اتلی نه یاره چې دا ناظم سه بروم زی وکنو ورګه ناظم سه بروزی خان سلام علیکم و علیکم السلام سبحان الله ما شاء الله هم ده خدای مسلمانی دارت هوا چې دل تک څه کا ته ما پسې کور تر علی دل تک خلک نور څه کې خدا غوړو پسې راغلی منو نو دورو دفتر خو زما ال تک دې 50 صد کی نو بس یاره ته دازي خود له ما ته څه پته ویل ته ور شوړو به در کې نور عالم دا کار جن راغلی نه دې د سړی توپ کا دوکو ډیر ښه کار دوکو خدای خدای مسلمانی زما خلک کور ده او ګور ډیر زیاده شکیده اسی نه چې شکر باندې وکي نو زه څه وکړم زه تا له نور سره خو نه یم راغلی زما اوړه په کار دی ما له اوړه راکړه چې زه مناظم ښه کار دې روړی دی او دا مې کار جوړی بابا یاره بس نه مړه بس ته تشریف ورشه سیکرټري داسې کار وکړه چې کور ته ورشه دوه درې بورې وړه ناظم صاحب څه کوې دا کار ولې ټیکې نو دا شیوی ده دا شیوی ده د خدای مسلمانه اخل دلته صبر اوله خجی دا دی ورنه دا راته وایه پایه وایه ناظم صاحب څه وی ویم ته خدای مسلمانی زه خبره دا کوم کنه ولې ستا پلار نشته نه کنه پلار مې مړ شکر پیو کاګه چې مړلې د خدای مسلمانی وړا سیم ګران شي وی خدا خبره پیدا ستا د پاره پټ رکون وړ ډیر دا ته وایه مور دې سیم ګران مور مې په خوښه لږه غریبم کټ کې پروتي بس ټیک تا چې دا کټ نه را پاسینو دا خبره ده خدا خبره پیدا خدای مسلمانی وعده کوي دن شي وی نه کنه هیڅ مې ملای نشته ها دوی می ته خو می اسیم چل جوړ کړی دی هم د خدای مسلمانی فخر نه ده چې چا ته وعده کما یاره خبره خو دې هوکه خو زه به په کور کې مشرانو سره دغه کوم کنه سلام وکړم بس ټیک تا زما غونډې کې ځوان برته لا میلا ویګي ولا نه خو سیکرټری جی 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 لاس په ځوا د موبایل نمبر به در کوم 0302 3515 08 دا رومه لګیو بس خدای دې اورګه په دغه ترولم را دمه ترولم ورشه خوایه کوټرو غورځوا نازک وخت کې براشي دونی سه دا در سره زماره سیکرټری اوسې سه زبه او ته یو سه زبه یو سه مزه سره انځه انده ونسه زخه او بس نو خپې کنه صحیح زه بس نازم سه پدې کیسه لري پوی نشم چې دا د ست تعلق خاطر ته خدای مسلمان یو ارسه کې بنره دانګي ارسه کې مراده او نه دی دغه وړو دی ولا ورکو یا حل نه ته ماته سره دوه دا دی اوړو مشر زم خو ته دا اوړو مشر خو ته خو خامخ زدم شاګردم کنه خدای شته کو چټو کړی بمې مامل خیال کا وکم ویم چټو کړی بمې او امه قدا کبار ته بناس خجی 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 چې څنګه تاسو وې خبره باندې پیګینا اس کارو شو اوس پرین کی لا بیګاله او لا سباله خورین بلازمی کی ولی اخر دا اوړو مالک یم خویا زیره دین دروالم زمامر ګره تا چی قرہ کو چنه بي جن کنه غدير بجمه انسان دي ممي ورواله والا ما ته معلوم دي مالا خلکو ته بي چې سل کسان په قطار کې ولالي کنه ما به مخ کی تا جی تا سر زمام په دې وجه لګم نو تر څو خبر ته ګور نو خوشال ته ورشي او دغه بینما بنو وسخ کی کنه تا ته وقصات پته لګي رازا پته بوله ګیرا پته لګي ما ته پته لګي کنه لا خل زپی جنم نو ته څنګه ته جنې تا جی خل پراسو کې دوس دا در اغلی دا به اوس مون په لار ځان کوي ممي وزته مګو داجی ګوري ته چې سوي کنه دومره بد نه دی ها حاضر حاضر ده خو دا پته وته اوس پته لګي رازا نه منی رازا رازا یس سر جی سر بالکل سر عمل تو روانیو جی اوکے جی اوکے رضا لیکن رضا ماشا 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 اوتری گا لیکن اوتری گا اوتری گا لیکن پوری سر اوڑتے والے لیکن ہاں اگر تھی چنا پردیق وے ټول سرکاري وړ دی وای یاره جی زه خدای وړو مشم د غریبانو خدمت کوم خان جی په خدای مشو پتا مشو د غریبانو خدمت نه قمق له د غریبانو وخت یو ټول خان جی ما کوټول له مبو سوا تا سره بس اغه عمل کوم کنه چې دا وړ صرف یوازې د موستانه دا ټول د غریبانو وخت وو او د اسبرګ روزه تم کو د خدای مسلمان ته یاره خان جی په خدای ربا ورسا ما کوټول غریبانو لوړ ورکې یی سیکریټری نه ته پوزل کو جی د مو چپ ورکړی دی دو بوجه دی ورکه یو د ځان ته پرې خېدا او صرف ځانه یو دو درې دغه لوړې دی والی دی
یو کس نه دوه درې کسانو راته ویلي دي په کلي کې خو ما سره قانون سره ثبوت نه او چې ثبوت راته میلاو شو ستا خلاف اف آی آر زه به تا سره اوس هغه کاروي کوم کله چې ته به یاد وساتې هېره جي تاسو ته دا چا ویلي دي ها اوس ما ته وایي چې تا ته چا ویلي دي په تا باندې د دنیا شکایت دي یو دوه درې نو تاسو ما ته ثبوت وښایه که نه ثبوت ته بوس ما ته زه به تا ته ثبوتونه ښیم ټول پردی اخته وو یاره دې کوم څه پکې کېږي نو چپ ځای مې ګورې تاسو سره ولا چې وام داسې خبره ده زارېږه د دې کلي د ملک نه صحیح ده چې داسې ملکان په کلي کې کنه ستا غونتې غلې نه دي دا به مونږ په یو ساعت کې ګرفتارو یاره قاضي تانې ته مې مبوزه ده ته مینت کوم زارې ته کوم د پولیسو د واګ نه ولا ډېر یارېږم او د عوام د غلا نه نه یارېدو د وړو نه یو خبره یاد ساته زه په هغه پولیس والا کې نیم چې پردې حق په ووم او تا سره به جوړ توړو کوم دلته صحیح ده مخکې شه تانې ته نور خبرې به هلته کوو پردې حق دې والې دي مسلمان او غم پروژه کې من دا وردی دیره پارا چولی لکه نا چه ستاقون تی خلق در باشرین ختم کو او دا وامو خدمتی کو بخشا